اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. قرآن مجید آیات د هر شی بنیاد هغه ما اوبو نه وګرځولو. اوبه مایه حیات ده، اوبه زندگی ده. اوبو قدر که ما حتی ایمو روایاتو که تقریبا کم و بیش 1200 روایات دی حواله سیایی چرغلی دی چه حتی جری اوبو که پا د انسان اصراف نکی. اوبو قدر وکی ویلی اوبه ایمو زندگی ده، هر شی بنیاد اوبه ده. یو وقت به داسې یو ایمو وطن ویلی به وي چې هغه نه مو وضوه نه کوله، هغه نه به مو هغه اوبه چیکل اوبه به ما ونه چیکلې، ډېرې پاکې زلالې پکې ذات طاهرې اوبه وي. خو نن نه یو خبر چې هغه ایمو تهذیب څه شولو چې اوبو قدر څه مو کولو. نن مغه ویلی مغه اوبه د ګټر د لیټرین اوبه مار پرېښلي دي ورته او پیمپر یې د هغه کې غورځوو. نو یو التماس کوم کیدای شي موږ تاسې دوباره دا کار کولی شو که ابدي زیاته وي د دغې خبرې دلیل نه دی چې موږ اوبو سره ظلم وکړو، اوبو سره زیاتی وکړو. نن تاسې سترګې واوړئ دا ویله چې یو وخت دوی نه وضوان کېدله، یو وخت دوی نه اوبه چیکلی شوې. نن دغه اوبو نه انسان وریاد چې ویلي چې څریکه به راشي دوی ته ټوله ګټر اوبر شروع دي، لیټرین والا اوبر شروع دي. څومره اکثر مو کلي کسې د هغه ویلې هغه کوم طهارت و هغه شنې اوبه سپینې اوبه هغه اوس لاړلې. هغه انسان ته خپله پاته لګي چې نجاسات د دغو ویلو کې پیمپرو کې پرته وي، پلاستیکونو کې پرته وي. نو یو سوال درته کوم لکه څنګه ونه شنه باغات یا هغه ایمو د ماحولیات یوه حصه دی، قدر یې مونې واجب دی. همدې شان سره دغه اوبو قدر مونې واجب دی. زه التماس کوم خپل قوم ته چې هغه اوبو حوالې سره ډېر احتیاط وکړي. د کومې ویلې دي چې د کوم حالات که چې مو د څه راخیستي دي چې ګټر اوبه یا مثلا پیمپر ورچوله یا نور څه ورچوله، هر یو کلي کې دی. یو کلی نه دا خو هسې یو مثال در کو، هر یو کلي کې داسې د حالات راغلي دي. اوبو نه رحم وکوئ، اوبو قدر وکوئ، اوبو سه اسراف نه دی پکار، اوبو سه زیاتی نه دی پکار. د ایموی زندگی بنیاد و حصه دی. و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.